بسم الله الرحمن الرحیم. بیا هم سلام انگران از دکون کو بری کری جورا رو غوصی. بیا هم ز پی کی مایر ستاس پکتو خون کی ستاس پچو پرکیم و دینن رازی لواز چی یویشتم لواز دی و موضوعی دا دی پختی و لسی ادبیات غارم دیدی پاکل تاس دا معلومات در کرم. زموږ د نن ورځې ورځ دی لوست دی ولسی ادبیاتو په هکله. ولس یعنی منطقه. موږ او تاسو نن ورځ د خپل د ولس یا د منطقې د ادبیاتو په هکله خبرې کوو. دا واضح خبره ده چې هره ژبه دوه ډوله ادبیات لري. څو ډوله؟ دوه ډوله. یعنی ټوله دنیا کې هره ژبه چې ده دوه ډوله ادبیات لري. یو یې لیکلي ادبیات دي، یو یې نالیکلي ادبیات. چې لیکلي ادبیات دی باسواد خلکو لخوا لیکل شوی او نالیکلی ادبیاتی دی عامو وګړو لخوا رامنځته شوی، یعنی لیکوال معلوم نه دی پشفایی ډول څخه له یو نسل څخه بل نسل ته انتقال شوی دی، چې دی ډول ادبیات ته موږ ولسی ادبیات وایو. خب یعنی هغه ادبیات چې دنا لیکل شوي هغو ته موږ ولسي ادبیات نشو ویلی. هغه ادبیات چې لیکل شوي نه دي هم، اما شفایي بڼه لري، بیا هم موږ هغو ته ادبیات ویلی شو. پس د دې نه معلومیږي چې موږ باید یو تعریف ولرو ادبیاتو ته یا ولسي ادبیاتو ته. دلته یو ډېر لنډ ښایسته تعریف دی، زه تاسو ته یې وایم. پس موږ او تاسو وایو چې د هرې ژبې ټول لیکلي یا نالیکلي، لیکلي یعنی تحریري، نالیکلي یعنی شفایي، منظوم او منصور آثار ادبیات ګڼل کی. یعنی په هر ژبه کې لیکلي یا تحریري ادبیات هم، نالیکلي او شفایي ادبیات، منظوم او منصور ادبیات، د ټول ته موږ څه شی وایو؟ ادبیات وایو. یا هغه آثار چې که لیکلي وي، که نالیکلي وي، که شفایي وي، که منصور وي، که منظوم وي، د ټول ته موږ ادبیات وایو. همدارنګه زموږ هیواد یا ټولنه زیاتره په سیاسي، ټولنیز، اقتصادي، فرهنګي او جغرافیایي عوامل له مخې د دغسې ولسي ادبیاتو د لرلو له امله په لومړی کتار کې ده. یعنی موږ ډېر ام لیکلي ام نالیکلي ادبیات لرو. سمه ده؟ ځکه ولی موږ زیاته ډېر لیکلي او نالیکلي ادبیات لرو؟ لیکلي خو یې صحیح ده، شاعران معلوم کسان دي، یعنی باسواد خلک دي. اما نالیکل ادبیات څنګه رامنځته شول؟ په نالیکلو ادبیاتو کې د پښتو ولسي ادبیات یا د پښتنو د هنري استعدادونو څرګندوي کوي، یا هغه قومونه یا ولس چې د خپل د ژوند یا ټولنیز ژوند هنداره پکې ویني. یعنی دغه افغانانو یا دغه خلکو د خپل ژوند دغه ټول خوښي، غم، شادی د ټول په دغو ادبیاتو بیان کړي دي په شفاهي ډول. زه تاسو یو مثال درکوم ګران زده کوونکو. پخوا زمانو کې په کلیو کې خلک به سره یو ځای شول، خصوصا کله به چې شادي وه یا ودونه وو، دوی به سره یو ځای شول، دغه شفاهي ادبیات به یې ویل، یعنی سندرې به یې ویلې، متلونه به یې ویل، لنډۍ به یې ویلې، تشبیهات به یې کول. چې دلته د دې ولسي ادبیات ډېر نمونې شته چې زه تاسو ته صرف څو ډوله یې درته تشریح کوم. خب خپله ولسي ادبیات په دوه ډوله دي. کوم کوم دي؟ منظوم ولسي ادبیات او منصور ولسي ادبیات. اولې منظوم ولسي ادبیات. بیرته منظوم ولسي ادبیات په دوه ډوله دي، عامې سندرې او خاصې سندرې. ها موږ او تاسو وویل چې خپل ادبیات په دوه ډوله دي، منظوم او منصور. بیرته منصور ولسي ادبیات په دوه ډوله دي، عام ولسي شعرونه او خاص ولسي شعرونه. دلته باید تشریح شي چې عام ولسي شعرونه کوم دي او ډولونه یې کوم دي، او خاص ولسي شعرونه کوم دي او ډولونه یې کوم دي. لومړی عام ولسي شعرونه. موږ او تاسو وایو چې عام دي، چې ویناوال یا شاعر یې معلوم نه دی. چې د دې بیلګې کوم کوم دي؟ د میندو سندرې، یعنی هر مور خپل ماشوم ته سندره ویلې، د ماشومانو سندرې، هر مور خپل ماشوم ته یا سندره جوړه کړې د ماشوم سندرې په نامه. چستانونه، اتڼ، د اتڼ خواندنونه، لنډۍ، نکلونه. یعنی پخوا زمانو کې قصې هم په خواندن کې ویل کېدې، نارې ویل کېدې. کاکړۍ غاړې میونه خواندن دی. تاریخی ناری، یعنی تاریخی قصی بخاندنونو که بیانه ولی. منظوم فالونه،
منظوم متلونه اونو ده پا کم ادبیات کردی؟ آمولسی ادبیاتو کی. سمده دیاده منوزی ده باید دانه دانه حفظ کری چه با آمولسی ادبیاتو کی کم دولو ندی. راغلو خاص ولسی ادبیاتو تا یا خاص ولسی شیرونه ده. ده بیا هغه شیرونه یا سندری دی چه ویناوال یا شاعری معلوم کسان دی یا ده ولس لخوا پیجندل شوی کسان دی. ده کسان زیاتره پا خپل شیر کی پا آخر کی خپل نوم ذکر کوی. ځکه چې با سواد دی او معلوم کسان دی. د دې ډولونه بیا کوم دی؟ ربایی ده، مقام، غزل، چاربیته، لوبه، بکتی، داستانونه. ده بیا سخت دی. ده یعنی بی سواد خلق نشی ویلی پا ژبه باندې په شفایی ډول. ده باید با سواد خلقو لخوا ولیکل شي. خود ده منظوم ولسی ادبیاتو بیل گیری. راغلو منصور یا نصری ولسی ادبیات ده. و ده ولسی نصری ادبیات هم اغا لنگ دی خواگی و پخی خبری دی چی دی ولس پومنز که نامنسته شوی دی. ده دیم اصلی و اون که معلوم ندی دی یعنی دی طول ولس گرگ مال دی. مگو تاسو ویل چی ولسی ادبیات لنگ دی خبری دی خودی خواگه مفهوم پکی زای پزای شوی او ده دی هم لیکون که یا شاعر معلوم ندی دی طول ولس گرگ مال دی. ده دی دولونه ولسی نکلونه و حکایتونه دی، وره کسی، منصور متلونه، منصور چستانونه، اصطلاحات و محاوره، تکیه کلامونه، تشبیهات و استعاره، رمزونه و کنایه، دعا و خیره، توکی تکاله، روایات دی ماشومان لپاره کسی او نکلونه. همدارنگه ولسی ادبیات مهم زانگره نچه دی، ولی دیر ارزخت لری مگو تاسته. دلتا چو خصوصیت لری چه دی خصوصیت پا لرلو سره ده ولسی ادبیات پولس کی دیر ارزخت لری. اول خصوصیت داره چه ده منظوم ولسی ادب دی عربی ادب یا عربی جبه دی وزن تابی نده. خپله یو زانگره خاص وزن لری، یعنی ملی ولسی وزن لری، دی بل جبه یا عربی جبه تابی نده. دوهم ده چې د موضوع په لحاظ د کلیوالي یا د خلکو د ژوند د ټولنیز او اقتصادي یا کلتوري اړخونه منعکس کړي دي، یعنی سوچه دي، بل هیڅ کومه خیالي موضوع پکې نه ده راغلی. بل دا چې ژبه یې ډېره سوچه او روانه ده، یعنی د خلکو د محاورې سره سمه ده، یعنی د ورځنۍ محاورې سره سمه ده. بل څلورم ده چې ډېرې مبالغې پکې نه دي کارول شوي، یعنی د حقیقت نه لرې خبرې پکې نه لیدل کېږي. پنځم ده چې په دې ادبیاتو کې د پښتو ژبې بهیر د ژوند هغه حقایق کټ مټ انعکاس شوي، یعنی عین څه شی پکې کم و زیات څه نه دي راغلي، څه شی چې لیدل کېږي عین موضوع پکې منعکس کېږي. او شپږم ده چې د دې ولسي ادبیاتو ټولنیز ارزښتونو په لرلو سره، یعنی تنها ټولنیز ارزښت نه لري، هنري ارزښت هم لري، یعنی په دې کې لیکوال ډېر خپل ذوق نه کار اخیستی دی. اووم ده چې په دې ولسي ادبیاتو کې ډېر ښکلا لیدل کېږي، آسانه ژبه پکې لیدل کېږي. او همدارنګه دا کله چې د دغه ادبیات زیاتره برخه د نالوست یعنی بې سواده خلکو د ذهن او فکر محصول دی، نو ځکه د دې ارزښت ډېر زیات دی، یعنی د ارزښتونو او اړیکو تابع دی. خدای دې وکړي چې د دې لوست څخه مو څه زده کړي وي. نور مو په الله سپارم، ښې چارې. الله مو مل او ملګری شه. او ګرانو زده کوونکو، دا هم زموږ د ولسي ادبیاتو لغات له معنا سره یو ځای. بڼه، شکل، وګړي، مردم، بهیر، جریان، ګډ، مشترک، یک جای. بهیر لغت فکر کوم دوه ځلې تکرار راغلی. ځانګړنه، خصوصیت، مشخصه. لغات حفظ کړئ. خدای دې وکړي چې څه مو ترزده کړي. پلامو ملشه. الامو ملو ملگره شم.